من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن الرحيم وهل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع صدق الله مولانا العظيم دي سورة الأعلى دا دي اول دوی آیت متعلق بیان پرین تر شوی دی سبح اسم ربک الاعلى الذي خلق فسوى چتا اے پیغمبرا لیا اے هر اروی دین کیا پوکی بیانوا دی نوم دی رب دی تو چه آغا دیر لوی دی و هغه رب خلق فسوا چې د کائنات یې ټول د خدای نه سوا ټول شیانه ته مخلوق وي خدای خالق دی د خدای پاک جوړ کړی دی نور دا یې جوړ کړی دی بیا خالی دا سنا چې جوړ کړی دی د هر یو د خپل وجود موافق یې هر شای درست هر پرزا لکه دغه د بنیادم باډی وخلا بنیادم باډی جوړه کړی دو خداس یې جوړه کړی دو چا د کیم کور د پورای دا انسان جوړ کړای دی د هر مقصد د حاصلولو د پورای د دغه انسان باریک نه باریک پرزی دم راست دا ظاهر خود سکی چل دیشی دا سترگی دا خلا پیزی چرنگ برو برولای دا وریزی چه هیت شکش دا فرق نشتا دای کمای زیوتای گوتی لپشی لیالوز چه یو دا ویش دوی یو دا لنگ وی کش دا وی سیخ دا وی دا طول نظام دا میسترگو دا ستوری دا کائناتی هار یو دغه کوم کور د پوره چې خدای جوړ کړای دی چې ا کور کړل د پوره یې دتا 10 باډې ور کړیو
چه اتصرنگ دیگه ده پورا مناسب وا بیا پروردگاری عالم دا فرمی والذی ده هغ ذات هغ رب ده تو چه دا صرف دا کائنات یه جوڑ کری ندی قد دارا چه ده هار یو شی ده پورا پروردگاری عالم اخپلا اندازا مقرر کری دو چه دا دا سوی کور وی دا سوی باڑی وی ده دغه ده پورا دا ضرورت تای لپا وکی لپا جنگل کی لپا وچا لپا سمونینا لپا سمندر ای هار شی متعلقی اخپل یو تقدیر یو اندازا جوڑا کری دو چه داو دا کور کو ده ده مقصد ده پورا فاهدا پروردگار عالم فرمی چه صرف دا نا چه باڑه یه جوڑا کڑا دیگه وجود یه ورک بروبر وجود یه ورک بیدا چه ده چه مقصد ده پورا پا دنیا که دا جوڑ شه ده حق پل مقصد مطابقی و آر و شیطا اغا هدایت کڑای دای چه تا داس کا تا داس کا تا داس کا ده متا یود دی والی پولی کشی نمیش پکلی که چلی رو آغا چه نای با جمع وی بکشی یوا چرگا وا پا چرگا لونده چا ده پتاکی یو یه پلونده کلی دی چا وی ده خپلی یو یه وی دا بچی زیجاولی دی خوادزنه د پتاکی ول د یو یه نشوی وی دا زنه دا غا ده چرگ د یو یه نوی دا د غا بحار وطنی و دا بچکی شراول دا د پتاکی ول د تاورگات شول و سندتا ستار لوی سی دا چرگا و دا نور چرگو چی دا گار دا غریب و پوس پا دا غورا ورتا گرزه دلا چوه ورتا غا که دلا اوی رو پای بکشی نو اسی مو سوچ که چی وستا دا کسا دا د خدای یو اغا اندرونی هدایت تای چه وشول یه ورکری دی تعلیم یه ورکره دی چه مول چه دا د پتاک بچی زیجاولی د چرگ بونده یو یه لونده وی آ چرگای شوراوی خو چه چرگ یه با ولی دلی آغا د پتاک بچی سی خاغا سی ندتا ورگان شول دا نورو ور نزده که دل نا پا غورا بونده پا وچا گرزه دل غرز دا چه کیم یو شایی ده چشی ده پورا پیدو کرای دای پروردگار عالم ده غی مطابق آغا هدایت ورتا کرای دای چه تو دست که تو دست که تو دست که ده بنیدام پا باڑی که ده ننا دامرا دیر پرزی دی و آتا و غوان تا خدای پاک ده ننا یو هدایت یو آدر حکم ورتا شوای دای مثال سړی دا خوارو کو دا تشو کو بیا په دا مې دا کښې د لوندې خپل وال دی آباند وي دا وچه د غاړکې غوندې ډکه شي په دا کښې دننه د تریخي نه خپل سوسکي ور ولویږي چې کوم غوړ شی نه وي لکلاک غوښه هغه زر هضم کېږي نه آ د تریخي نه تیزاب ور ولویږي چې څومره ضرورت وي دا غوړ دا غوښه اوس دا نشي هضم کېدای آ چې کله سوسکي څومره ضرورت وي دامره ور خلوص شي ور ولویږي بیا بند شي ا ننه هغه شی نه هضم کړو د بل ځوی نه د اوس ته سوچ وکړه چې مشت اوس داته نه ور خبر یي چې مو په معدا کې په خواروک کې د پلونای شی بی تریخی بی اغی تزابینا نه هضم کیجی نه پستیجی نه آغا زاری زاری کیجی خود با خود آور خلوص شی سوسکی ور ولوی جی دا تریخی کشی دا چه دا تزاب ده دغی باڑی نا پا دا تریخی که دا جمع کیجی ترخی با دا چوک جمع کوی دا د باڑی و دغ نظام تا دا چا هدایت کړی دی چې ته په دا معده کښې دې چې خوروک څوک وکړه بیا د معدې خپل رګینه دي دا رګینه خپل غزن جذب کوي چې حکیم د بنیدام په باډۍ کې وینه جوړېدای شي لیا د بنیدام د باډۍ د پورا لکه دا و انجړ ته چې
diesel lya petrol vera chavi ver sara mobil ha vera chavi che da mobil bi ala por zi ke gard chali ji cha kholawi pa dag lambar de dag me dena cha mishto s balgam verta vi de grivli po shikal ki lya de grange po shikal ki da gosha izene jori ji da da vina ke gard melawi cha da ragina ke da vina pasta chali ji zur na verdrimi Ade te zab de triheul șaina, goșa izener i vozica vi. Ce chima de bada de pora, vina jure dai și ade vine a goșir jazab kiji hpali iana apada trubun de bada ta drimi. Ce achim nur da se zahrima wa dui pakshe pohoruk shukshe ce egana dere bi morei juriji a Po goshi liarbune paștaorki gurde a vure kashkavi de mătiazi pășikalki ovozi. Da nur ce horuk tșukna guan de takat șaina badei uhli, aziotai de gangai paliarki bia vașal vrta hlusi, imra na hlusi ji, ce da guan horuk guan șaina zene, o khasti șemi nevi badei. Bacikala ar șai zene uhasi, a vașal vrta hlusi bia da kurta drima. Da, ta mișto slur ver habar nai. De nana iua iua porzata, Khudai hedayat kalai dai ce tu da kurdai, to daske, to daske, to daske. Da, de aia nana, de badei ce ver habar na da insan. Bia de banedam, bia pa da badei ke, iu de dage de dunia de faide ul shaina di. Aga ha Khudai pa ke hedayat verta kalai dai. Ce da ine da tu de khair dai, da tu nuksan. Be padari ke sam de kiamat de pora cha bal jahan da ichara da ga da shaina ki ege hidayat de pora da quran da gharaz da che paywa yo shita che kshine ta soch pe ki che parvardigara da sargne nizam da i da chaki sadu da khabara khudai pak ku wallazi de tora ba hagazat tai چه قدرا ده هار چشی متعلق اخپلا یو اندازه لگا ولی دو چه داو دا کور کو ده دم را وقت پیرا وی کو پا دغلم بر وی کو فاهدا بیا اغی مطابق هدایت هم ورتا کرده ده مزکاتا خپل هدایت تای چه پتو بونده چه کلا واری نر واری جی بیو تا دا زیجاول که داو که داو که و بیچی تا و ونتا خپل هدایت تای چه de a tu valiu, padam zakak și ce pe kim zuke bavi, dulivi, a valita, hedayata, si, heu paia bopsi drimi. Ce pe kim luri, vacha kisavi, pagluri, a valie luri drimi, hana, da čavrta ošavini. Bia, ah pal hedayata, ce da mandunu purta ovozi, da obia das shahinaku, ha, arshita e hedayat karaide. والذي خدای حق ذات تای اخرج المرعا چه راست لیدی ده دغه مزکینا مرعا پا اصل که ده زناوره ده خاروک و شینا و ده شینا تا مش پا پشتو که هویه ای چه ده سواری نواز ول آلا که که ده شنه مرغی وی نور ده مرعا ده ده مزکینا ده و مولی ول ارزی جدین کی شاینا خودولتا مطلب دا چه دا ده مزکینا چه شاینا ارزی جی ده پسرلی پا وقت که پا چه جی که گولین نا چه شای چه شای دا آر شای بهار جول کو بیا صرف دانا فجعالهو بیا بلوری دا غا تازگای دا گولین نا دا شن پسلین نا شن بیچی شن مرغی بیا فجعالا هو بیا ای بلوری زن جوڑ کو ده ده غینا غصا ان خلیپلی احواتور ده غا بیا بلوری که ده ون پونی وی گولی نوی ها پالا بسی توی شی بیا تور لغارن شی بیا پا واری نکشه پا ده نیازینا ده گنگا خار وغیره ده شایی نزن جوڑ شی Dacă ha insan ta yu sabak ta che insana che kim zat psar lai ro wali po psar lip se de urasti bi khama kha aga khazan havi e tu dakhal masuta che hamesha o de bahar vi khashayu vi tazagayu vi tarakayu vi na kalao khashivi kalaver sara gham
kala taraki, kala nuksanat, kala gache, kala taunina, kala izat, kala bizatai, kala urki ziji, paiduki ji, uhuashiui, bio kala biagamri, bio gaminavi, pai wahalat ke da kisana dul kateche, har kul vine, papsar libunde, de bahar povatkshe, balori bia de khazan, ode, ce kala hazamai shiriki ji, har shai khatam shi. نبی علی سلام او پاوال سرکشی چې وحیر نازل دا جبرائیل امینو د تاغه قران ویا نبی علی سلام یو دا کوشش و چې دا کیم الفاظ وار زیر چکای دی وشی چې جبرائیل علی سلام ورته ویایي چې دا د مناختون شي او بیا ورسره چې په کومه طریقه یې دای ویایي چې زه په هغه طریقه وهه ویایم چکیر زوخه ویر کام زیوت نشي ویل یې هه په هغه طریقه باندې زه زده که چې دای ورته ویایي بیا د دغې هر یو آیات مطلب معنا چې ده د مو په ذهن کې کښینی نو هر یو کور چې انسان کلا اول کو دا سړی ته ګروبی دا سبق چې څوک ویي اول قاعده وی بیا دا زوار زیر دا ډېر ورته ګروبی بیا بل ورې چې مخ ته استی راون شي اولې په چکی ویایي بیا په راونی شي اول سوپیرا دوامه سوپیرا بل ورې بیا چې لس پنځلس سوپیرې ویایي پانه اورستی دا اورستی بیا دمره ورته سون شي چې خپل یې هم ویایي په دغې لمبر دا کلاسینا لیا دا درجې دا اول لیا پیلی لیا دوام لیا دریام داس په سیسا چې څو مخته کېږي د ده په ذهن کې هغه د زده کړې ول قوت زیاتی کېږي ښه زده کولی شي لیکن په اول سر کې ورته تکلیف وي نبی علیه السلام په اول سر کې دا د وحیې په نازلېدل کې او دا ډېر تکلیف ورته د دغې په وجه باندې نبی علیه السلام د جبرائیل امین سره کله کله چې یغو لیا ختم کړی نه و چې دو ورسره ویه پروردیګار عالم ته دا معلومه وه چې نبی علیه السلام ته دننه په زړه کې دا تکلیف ته چې قیامونه یې یو ټکی ویر شه جبرائیل علیه السلام خو داسې ستونز نه وه چې بیا دا بیا پوښتنه ځنې کړې وای د ده په واک کې خو نه وه دا خو د خدای نظام دی چې ورې د سدرة المنتهٰى نه او بیا دا ورته لیا پوښتنه ځنې کا خدای ته دا معلومه وه ا پروردیګار عالم ورته فرمیي چې دا قرآن زه سوکا سوکا تو ته ویایم جبرائیل علیه السلام ویل خو د خدای ویل وي دی په حکم باندې او تو نه بیا ویریږي نه ته دا فکر مه کا چې زوخه ویریږي دا هر شی د تو په ذهن کې زه لفظ په لفظ د دغې معنا مطلب دا هر شی د تو په ذهن کې کښېنو سنقرئک ای پیغمبره زه تو ته دا قرآن لج لج ویایا فلا تنسا بیو د تو یری جیهانا پیور ونا چی بیو در زخا ویر شی لج لج ده وقت مطابق او تا دا خطره اما که در زخا ویری جیونا البتا ده اتو پا دماغ که کشنوستل چی ده اتو نا ویری جینا دا پا حقیقت که ده تو کمال ندائی دا ده مو ده خدایه اغا عظیم انعام دای ده تو سره که مو خوش شي ا یو دوه در زو خویر شي نو چې دا نه در زو خویر شي دا زکه الا ما شاء الله مگر هغه کده خدای خوش شوا چې کلا در زو خویر او بیا در زو خویر هشي تو خپل کسان دو دا خدای شای نبی علی سلام کې دمره کمالات وی چې دغه کمالات په نتیجه کې لکه عیسی علیه السلام چې عیسایونه د خدای مقام ته ورسو په مسلمان کې ځنې داس خلق شته چې د نبی علیه السلام د خدای و مقام ته رسوي ا خدای پاک په هر موقع دا شای پکښې جواد شکر کوي چې نه هر څه کمالات مې درکړي دي خو د خدای ول نشته ده
نو در زو خویر جی مگر چې کله مو خوښه شي به در زو خویر نشي چې دا خلک تملی ما وی چې دا خود خدای ولا کسان نه دو د خدای ور کړل دی کله نه ور کوي به وي شي نه وي دا شوی دی نبی علی سلام نه د گئیز پل منزک شی کرات ویم چا آیتینا زنویر شول پوت شول پکشی چه کلا سالو مورو حضرت اوبای چه صحابی دای لوی قاری و دی قرآن یغا عرضو که چه یا رسول الله داغا آیتینا دی چه پری شول تو ایدا منسوخ شول خدای کنسل کل چه بس دا خوکم دی دگی جی پیراو که تو نویر شول نبی علیه السلام ورته وویل چې نه منسوخ نه دی دمونه ویر شول په دغه لمبر خدای پاک وایي چې دا د تو نه ویریږي نه مګر که د مو کله خوښه شوه څه شی مې در زوخویر ووه بیا وکتي ته وربونه در زوخویر غوي انه بېشکه دا خدای یعلم خبر دی الجهره اشکرا شینا چکین څه شی هوي جواد په دا جواد کې دا چې نبی علیه السلام د جبرائیل امین سره قرآن کلا ویل چې یغه ده ویه ورسره نبی علیه السلام ه ویه وما یخفا او خدای خبر دی په هر هغه څه باندې چا بالکل پټ وي نبی علیه السلام ځکه داس ویه چې ده ته په زړه کې دا ډور و چې زوخویر شي نور مطلب دا چې خدای پاک وایي چې پیغمبره د تو په زړه کې چې کوم ډور دی چې زوخویر شي زه دا تا ور خبر یم چې دا ته بیا په جواته د ده سره ویایې زه دا تا ور خبر یم لهذا ته دا ډور لرې کا ته ورسره ویایه ما چې کله جبرائیل علیه السلام ویایي ته غوږ ورته ونیسه زه وی د تو نه ویرونه دا د تو په ذهن کې کښینی دا او صرف دا نه د دنیا په آسمونی نه مځکې کې چې څه شی دی کاکیم شای جواد شکورانی داشی خدای پاکوی چه زا داتا ویر خبری انسان جواد باده یلی داشی داتا خدای ویر خبر ده ده انسان پزرکی ده ننا نیا تیرا دا چه داس می وکڑای داسو که داسو که آ نه انسان خپلاوینی نه پا اکسری پا مشانی نالی دیشی چه پزرکی ده تو چه ارادی دی خدای پاکوی چه آتا هزا ویر خبری وانو یسرو کا اوزا اسوناو تولارا اسوناو زتو لیل یسرا ده پورا ده حق دین چا دیر اسون دای اصل خبره خو ده یسرانا مراد دای شریعت کسا کرل خو پا دست پا کوروی چه زا تو تا دا ده شریعت ول دین تو تا زا اسوناو خو طرز خدای داسې اختیار که چې زه د تو باډه د تو طبیعت اسوناو د څه شي دپوره لیل یسرا د شریعت دپوره څه معنی د تو طبیعت زه داس جوړوه چې دا د شریعت څه حکمینه دي د تو دننه تا به عادت خیو په دغه لمبر جوړ شي چې تو دپوره په حق شي هیڅ تکلیف هیڅ مشکلات نه وي کله کله یو سړی په طبیعت کې خپله باتری پیاوړتیو وي چې کله د پیاوړتیو موقعه ورجوړه شي نو د ده دپوره دمره خوښول شي چې زړه یې بوغ بوغ جوړ شي او ځینې سړی داسې وي چې په طبیعت کې د بادرۍ شی نه وییش خو د خورۍ په ځون زور کو چې پښتو دو شرم دی د خورۍ پیاوړتیو کو نبی علیه السلام ته خدای پاک وایي وانو یسرو کا زه اسوناو تو څه معنی تو طبیعت داس جوړاوه چې هغه په خپله د څه شي دپوره د دا طبیعت زه داسې سهل جوړاوه لیل یسرا د دغه اسون شریعت دپوره دین ما جعل الله علیکم فی الدین من حرج د دین په کورینا کې تکلیف ستړی استمنا یو نشته دی غونډې ها سهولتینه دي اسونتي دي یقیني خبره دا ده چې یو سړی شوق شهوت پیره کوي
ا د شریعت مطابق خپل وده په دا کې څه تکلیف شته څه دور شته څه ستړی شته څه خطره شته او یو سړی بدینی کو دا شهوت پیرا کوي د شریعت خلاف د زنا په طریقې باندې په دا کې څوره ستړی یې څوره دور څوره خرڅینه څوره ستمنه دي او یو سړی هغه خپل حلول کسب څه شی دا کو اسونه خبره و یو سړی خپل خوروک نکو د بل چا باندې ډاکا اچوي لیا په زور څه شی زنه ورا لیا غلا کا لیا وروړه دا څوره د تکلیف د خطرې د شپې حلول د اولاد ګرځې خپل په سوکا ګټه حروم پسې چې ګرځي بیا شپې سړی نه دا ستړي دا خطرې هر یو کور دا چې څوک نشان نکو د دغه د پوره څه سهولت دی خوروب څوک باډی دماغ ذهن هر شی یې روي او بیا چې څوک په دا نشې په دا چرس په دا پین په دا بانګي په دا شاروپینه په دا هیروین څه په کار غضب په مصیبت ککړ وي باډی یې خروپه بیمورۍ ور جوړې دا معمولي معمولي سیګرټ دا توس وینه چې دا په اخبارات کې ټوله دنیا کې چې د سیګرټ نه لیا دا د چارس لیا دا د لیګي شاینا چې څوره هدي چې لم وي د سرجي کینسر زنه جوړیږي په لاس کولا کې نه نه تقریبا کینسر زنه جوړیږي دا چې خیجا دا ګریو لی او دا ځیګار یې غوان ه پښته یې لکه د رابوب تورینا دا سی وای وای ویلوړوي لیا څوک دا هیروین کو لیا څه شی کو غوان څوک وړیکی ځانکی نه غلی وه پورې خو وړیکی وی ویل چې دا مرته وکړې څه شته ویل چې پلورم چارسي دی بیا شي نه یې بس تبا بابو دي پورې خو وړیکی زه یم چې خو دغه د شپې ژوی کو لوی ورته مې چې بیا دا خو توی سپه غوړه کوي نه ویل چې دا څه شی په دمکه نو کیسه دا چې څوره د دین خبرې دي شتیا په دین کې شتیا دو تاسو څه وکړه چې شتینه سره ځما په دین کې چې وکې یو کاولیو نو چې دا خپل ځبا یې د سړی وی شتیا یې وی څوره عزت د دې بدینی درویخ نو درویخ ځان سړی په دنیا کې چې یور دی و سړی متعلق دا کیسه وشي چې دا درویغ ځان دی نور چې لوړ انسان وي خو څه وکړو داسې خو نهشي چې ږغېږي خو ږغېږي ویي چې دولې د چانګ پیرشا نور تاسو چې څرته ویایه زموږ په زړه نه لګي چې ته رښتیا ویایه که درویغ ویایه لیا دوکاباز لیا دغه چې څوره د بدینۍ خبرې دي نور نبی علیه السلام ته د شریعت خبره درته که چې شریعت ته خدای یسرا ویایي اسون دین اسون قانون چې دا د اسلامي شریعت دی خدای پاک نبی علیه السلام ته ویي چې تو طبیعت زه داس جوړوه چې دا د دین ولې خبرې د تو په طبیعت کې خود به خود خپلې خوښې وي چې دا د خوښه وي لکه کله کله ځینې سړی چې همیشه لمانځ پیښه وي چې یو ورځ لمینځ نه کاځو شي ته چې کا غار یې په سر یې شته او المین چې وکړو طبیعت یې خوښون وي ازود یې وي نور د دین د پوره خدای پاک ویي چې زه د تو طبیعت اسونوه د پوره د دین فذکر ای پیغمبره ته نصیحت کا و خلق ته آواز نصیحت کا ان نفعت الذکر کچیر ته پی پی دی چې په دغه ځای کښې یې دا د مو آواز نصیحت څه فایده کو یو دی آواز نصیحت یو دی امر بالمعروف نهی عن المنکر چې نرو کور ته نرو ویل چې دا نرو دی فرض کور ته فرض ویل چې دا فرض دی لیا د خدای توحید یولای چې خدای یک یو دی د خدای سره شریک دا نرو دی یو دی دا فرض شینه لیا حروم شینه دا خو خامخا سړی خلق پې خبروي که په چا ښه لګي که په چا بد لګي که څوک یې مني که نه مني ابوجهل دې نه منله خو خدای پاک حکم و چې تو دا ورته بیانوي
یودای واز او نصیحت چې وسړیتا یو خبره د یو ورورتا وکړه هغه باندې سم عمل نه وکړ چې مثال مسلمان دای المنز کا داکا داکا دا واز نصیحت بار بار ورتا کړل ولې بار بار ورتا کا چې په پیږي چې फायदा کو کا په پیږي چې دا ولټا لیا نقصان کو بیا ایور دعوت او تبلیغ ول کیسات چې ځیتا ورسی بیا چې نه کې ورتا په تو ضروری نه دو فذکر تا نصیحت کا آواز کا و خلتا بار بار یہ کا ولی ان نفعت الذکر کت پی پی دے چپ دغ دکش دا نصیحت فائدہ کو او کچر دا سے مرحلہ وا چپ پی دے چپ دا مقابو دے دا نصیحت دا دی دین خبرہ لیا نقصان جوڑا بھی بیا پغ دکش روڑا کا ہم آورتا چا پښتنا ورو خکلا چې کچره څنځي کې دا بوت پرستی کدا بد سړای زنه پټکو په خبره باندې خو زه پوه شو چې پټاوی د دغه د پورا چې بیا بل ور خرڅاوي دا جایز دی کنه ورته مو چې دا نه دی جایز ځکه چې دا خرڅول د بوتونه دا نه دی جایز بیا وویل چې بیا چې سړی موت کو ورته ومې وویل چې اوس سړی د دغه متول غوندې چې اننه ذهن کوشش یې کا چې ذهن یې د دغه نه روړوي که ته موت کې خو په مخ ویایي چې دا بل چا نه دی موت کړی مسلمان موت کړی دی د هغې په سر کې بیا د مسلمان خلاف دی داسې اقدامات وکړو چې او ډېر نقصاني وي نور خبره ده چې په کوم ځای کښې یو کور یوه فایده ځنې جوړېږي د دین اخو کا خو چې کله پرې وپېژې چې په دغه ځای کښې هغه د دین خبره چې ځکه په فایده نه د دین نقصان ډېر جوړېږي بیا په دغه ځای کښې هغه کړل نه دي درباندې ضروري سیذکرو پروردگار عالم نبی علیہ السلام تا فرمی چه یقینا تا دا واز نصیحت کا سیذکرو پرتلین کی وقت شو نصیحت حاصلوی دا د تو د واز د نصیحت نا من یخشا هغه څوک چا د خدای نه ډارېږي ډېر خلکو وي چې هغه نه مانی لیکن په دا کې او داس هم وي څوک چې هغه د خدای نه ډارېږي ځکه ته چې کله هغه نصیحت کې دا نصیحت بې فایدې نه نه وي لاسو یې نه ومني یو سړی چې ومني دا بیا هم فایده شوه دا نصیحت حاصلوي هغه څوک چا د خدای نه ډارېږي لې د خپل بد عمل د بدې نتیجې نه ډارېږي چې څوک نه خدای مني نه قیامت مني نه دا جهنم مني هېڅ شی نه مني او بیا د آیتو د نصیحت نه فایده نشي حاصلولی ویتجنبها الاشقا ته چې کله نصیحتینه کې د آیتو نصیحتو هغه سړي ته فایده ورکوي چې د خدای نه ډارېږي ویتجنبها دا د تو د نصیحت او د واز بیان نه په څنګ تېرېږي ځونو لرې سوتي الاشقا هغه ډېر بدبخته سړی دا چې څوک دا قرآن نه مني او یې نه مني چا انتهایي بدبخته وي الذي دا هغه بدبخته وی نه مني یصل النار الکبرا چې دا یو بیا ورداخلېږي والو یورته جهنم بیا په جهنم کښې ثم لا یموتو فیها نو بیا دای په دغه جهنم کې مړېږي ولا یحیا او نو دای داسې ژوندی وي چې هغه د خواندو د راحت د ارامول ژوند ویوي چې مرګ ورته روشي بیا لنډه شوه تکلیف نو مرګ ورته درېمي نوی ژوند د ارام او د خیر د راحت وي په عذابین او ګرفتار وي دا د هغې خلکې چې څوک دا د تو د نصیحت نه ځون څنګ ته کو نه مني
د قیامت پر زبوندې د دغه بدبخته خلکو خدا جهنم دی او کامیابی د قیامت پر زبوندې د هغه خلکو دو قد افلح یقینا کامیاب شوای دی من هر هغه انسان تزکا چې د هغه خپل صفوی حاصل کړی وي تزکا لی زکات دا غون طهارت پوکی صفوی ته وي هغه د انسان دننا زړه دننا سینا دننا ذهن په دا ذهن کې په ټولې ګندګۍ پلیتۍ چې دا بهار کې مې پلیتۍ دي دا دمره پلیتۍ نه دي لکه دا د عقیدې والا پلیتي مثال د چا په عقیده کې شرک وي چې د خدای سره نور په خدایي کښې ورګاټ خلک دی لیا یې د خدای زامن دي لیا لیڼه دي لیا د خدای د چا نه پیدو دی نعوذ بالله دا د شرک ولې عقیدې بیا په دغه دننه پلیتۍ کښې د چا په عقیده په ذهن کې د ارومې خوروک د اروم کور سره یې داس مینه محبت وي چې حلول لوړ خوند نه ورکوي ډېر خلک داس وي چې خواهشات شهوتینه ښځه یې وي انتهایي د ښې اخلاقي د ښې باډۍ د ښه حسن وله ده ته دا هېڅ شی خوند نه ورکوي چې څوک را دی دا د زنا نجاست د ښځې لیا د وړکې دا په دا کې بس په زړه کې یې وچ نوست وي دا دننه د زړه د عقیدې بدترین پلیتېدو لیا ځینې خلک حلول دولت تجارت کاروبار چې څوک را د نراو نه وي کړی سید یې نه وي کړی سوی یې نه وي کړی لیا غلا نه وي کړی لیا دوکا نه وي کړی دا د حرص ولې پلیتۍ دا دومره بدترینې پلیتۍ دي لیا په چا کښې دا تکبر وي چې زه داسې یې زه داسې یې سړی ته څه شایې دا غرور دا تکبر بدترین شیطانی نجاست دی نو غرض دا چې دننه عقیده یې ها د غلطې د شرک د کفر نه پوکوي ظاهر د ده سترګې د ده لوس پښې خوروک تشوک دا یې د نراونه پوک سوتلی وي او وجود کپړې یې د دغې ظاهري پلیتۍ دا ګندګۍ نه پوک سوتلی وي قد افلاح یقینا کامیاب دی من هغه انسان تزکا چې هغه پوکي صفوی حاصله کړه عقیده یې د شرک نه پوکا باډۍ وجود یې ه د نجاست د بې اودسۍ د جنابات حیض نفاس د دغې ګنګۍ نه پوکا جمعه یې ه د پلیتۍ غول متیازې نجاستې نه پوکا وه وذکر اسم ربه بیا یې یاد کړ نوم د خپل رب فصلا بیا یې بل ورې لمینځ ه وکړ دا د لمونځه د پوره پوکي د عقیدې پوکي و هوي چې لمینځو د ریا د پوره نه کې د څه د چا د ډور د خوف د دغې ناوې نه کې چا په لمونځه کې نیاد کړو چې خاص خدای لره لمینځ که زه خاص د خدای د رضا د پوره د بل مطلبې د پوره نه او ورسره د هغه وجود د پوک وي او داس ته کړی وي که حیض نفاس جنابت وي غسل د کړی وي چا په کیم ځوی باندې لمینځ کې مثاله ځوی پوک وي او غستې جمعه دې چې کیمادو دا ه پوک وي پنه ورستې مخ په قبله ودارېږي الله اکبر وکړو وذکر اسم ربه او ید یې که نوم د خپل رب فصلا بیا یې لمینځ وکړه نو چا کښې چې دا صفتینه وي دا سړی کامیاب دی د قیامت پریز باندې عقیده باډۍ عملی پوک د خدای نوم ذکر یې کړه یه دوی حتی چې بیا د خدای نوم ید کړ لمنځینه دا فرض د شی نه یې کړل اصل شی خو دا کامیابېدو چې د قیامت او د جنات دا نعمتینه شي پروردګار عالم د انسان د ده مخلوق ته میشتو ښه پېژني کیسه کو بل تؤثرون الحیات الدنیا
بلکې بلا کیسه نشته چې دا د قیامت ولې دا کیسیم پرې یشی دی. توس بنیادی خبره دا ده چې د دغه دنیا د ژوند دولتینا عزتینا راحتینا دا توس لوس پلوس ګڼی دا د قیامت ولا په پور ګڼی دا په پورم پرې یشی دو دا دنیا م خوښه کړی دو. بل تو اسرونا بلکې تو سه خوشاوي الحیات الدنیا د ژوند دغه دنیو د دغه دنیو د ژوند اغا دولتینا عزتینا راحتینا دام په مخ کړی دی قیامت هم پرې شي دی. حالانکه د قیامت د دغه دنیو په مقابله کې ډېر لوی بهتر دی په یو وجه نه په ډېرې وجه. والآخرتو آخرت خیرون دا ډیر بهتر دی د دغه دنیا په عزتینا په راحتینا په آرامینا بنه ډیر زیوت دی. او بل د دغه دنیا عزت راحت دا څو ورځې دی چې مخ په لاړه وي بیا دا عمر تیر وي لکه سړی وړیکولی وي چې بیا مخ په لاړه وي د وړیکولي میدون نه دی غلی وي په ژړیتوبې کې وي بیا چې لږ مخ په لاړه وي بیا بیا د ځوانۍ نه د پخه عمر ته رسېدلی وي بیا چې مخ په لاړه وي بیا بوډا دی بیا بلورې ختم. نو خدای پاک وایي چې دا د دنیا چې دا توس په مخ کړیدو په دا نه قیامت راحتینا ارامینا نعمتینا ډیر بهتر دی او هغه همیشه دی و ابقا و هغه د قیامت ول د جنت نعمتینا همیشه دی دا د دنیا ول فانی دی. ان هذا بشکا دغه نسیات چې دا په دغه آیتینه کې اوس کیم قد افلح من تزکا چې کامیاب دی هغه سړی چې صفوی حاصله کړه لمینځ یې که دغه نصیحت صرف په دا قرآن کې مونه دی در نازل کړی لفی صحف الاولا په وختینۍ هغه صحیفې سپیرې د وحیې کې هر نازل شوی دی چا باندې نازل شوی دی د چا په هغه صحیفې لیا په سپیرې کښې نازل شوي دی دا صحف ابراهیم په صحیفې د ابراهیم علیه السلام په هغه باندې چې وحیې کې مر نازله وه پاکې دا خبره نازله دو چې کامیاب هغه سړی دی چې دننه عقیدې یې د ګندګۍ نه پوکې کړې ظاهر بدن یې پوک و او د خدای نوم یې دو ولمنځ یې نه کړل دا د ابراهیم علیه السلام په صحیفې کې ه دغه نصیحت مور نازل کړی دی و موسی او د موسی علیه السلام په صحیفې کښې هغه څوپیرې کښې مو دغه حکمې نر نازل کړي دي. غرض دا چې دا صرف په قرآن کې زه توسته د دغې اعلان نه که چې کامیابي د دغې خلکې دو دا تیر ه د هغه سلسله چلېدلې دو دا مخته صورت د دغه نوم الغاشی یادی د اول آیت کې دی هل اتاکا حدیث الغاشیه دا غاشیه لفظ د دغه صورت نوم دی دا اومیون لیا انپڑ خالق نه پی پیجی سرا یودای عائشه پوست عین یه مختا شین چرتا عائشه دا دمشتوس د مسلمونی عظیمه مور هدو حضرت عائشه د ابو بکر صدیق لیر د نبی علیه السلام چبار او یودای غاشیه عین دیش دای د چکی اول بیا شین مختا دای یه پس چرتا دو غاشیه د غاشیه مطلب دای هغه مصیبت چې ټول عالم پټ کو په ټول عالم روشي غاشیه وی یا شای چې بالکل ها شای پټ کو امشتوس وی چې تور ټکرای پیړنګ دی نور د مصیبتې هغه مصیبت چې په ټول عالم باندې په دا مخ د مځکې لیا دا اسموني نه لیا دا داسې مصیبت چې په ټول باندې روشي دا دا نوم د قیامت تیرځې دی. نور
دا سورت ها په مکه معظمه کې نازل شوی دی د ابتدایي دور سورتینا دی په اول وخت کې په ا سورتینا کې د مشرکونه سره ډیر لوی چیر چې و د یو دا چې خدای یک یو نه بوله ویلی چې هغه لوی ستر خدای خو یک یو دی لیکن په دا لوند ډیر خدایون دی دا زمان ورکوی یا بخر ورکوی دا پلونای کورکو دا پلونای کورکو دا پلونای دی خیال دا سو چه لکه دنیا بادشا چه یو ویستر بادشا صدر بیا پا لونده گورنر وی بیا پلونای وی پلونای وی دا بادشایی نظام دست چالیجی دا دی بادشایی نظام خواه یو بادشای چلاولای نشی خدای خداست نوی چه چه تا واس نوی رسی جی دیو دا خیال و چه پا خدای لونده وره وره خدایون دیر دی او اسلام دعوت شنا خدای یک یو دای په هیڅ شی نه کې مال شریک نشتا یو ډیر خبره د مخالفت داوا دوامه هغه د قیامت ولا چې بیا ژوند وی او د دغه ها شبا دوی سوب کې تو وی چې چا بد عملی زیوتې شي نه شرک کفر دی او جهنم دی همیشا څوک ایمانی وي نیکعملی وي دغه جنتي نه دي دا دوی کیسې درېمه د نبی علیه السلام پیغمبري خو بنیادی چې خدای یور چا څرنګه د خدای شان ده یک یو ومانی قیامت ها ومانی بیا د پیغمبرونو ولا سلسله د دغه د منلو ولا لین بیا سوکا شي چې څوک نور قیامت نه مانی بیا شباد ګنا صوب نه مانی جهنم او جنت نه مانی دا د پیغمبر منل خو خود هم نشته ده په دغه صورت کې په دا باندې دا بیان دی او اچانک خبره تر شریکی جی ها په دغه لمبر چې نبی علی سلام تا دا خبره خدای لکه یوسول غوندې هل اتاک حدیث الغاشیه اے پیغمبره آیا ته خبر یې په خبره د قیامت د ورځې تو تا دا اطلاع راغلی دو د څه شي وله الغاشیه د هغه مصیبت چې ټول عالم په هغه ګیر شي په ټول عالم روشي هیڅوک زنې بهار نه وي ا څه شی دی ا د قیامت ولا رزدو بیا د دغه اول قیامت نه اوخلا دلته بیان دی تر اخر د جهنم لیا د جنت پورې دا غوان منظر په دغه انداز باندې خدای بیانوي وخت کې راځي چلو وخت کې راځي دا پوتې تفسیر لیا ترجمه انشاءالله مختار